پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زمان ده خبر موجود أمير المؤمنين في زمانه وخليفة المسلمين عمر بن عبد العزيز رحمه الله ده غا فجوان كي مهم زلان ده أو رخان جوانب أو رخنة. عمر بن عبد العزيز رحمه الله يو مشهور راشد خليفة دي چې ټول مسلمانان یې پیژني. د هغه نوم عمر بن عبدالعزیز ابن مروان ابن الحکم ابن ابي العاص الاموي دی. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله جلیل قدر تابعی، مجتهد، عالم، راشد، زاهد، عادل، خلیفه، پاچا او امیر المؤمنین و عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په 35 هجری قمری کال کې پیدا شوی دی، او ځینې مؤرخین وایي چې په 28 هجري قمري کال کې پیدا شوی دی. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د اولې سړی په 99 هجري قمري کال کې د امیر المؤمنین سلیمان بن عبدالملک له وفات نه وروسته د مسلمانانو خلیفه او امیر المؤمنین وټاکل شو. دوه کاله او څه د پاسه 15 میاشتې په خلافت کې پاتې شو او په 101 هجري قمري کال کې وفات شو. د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله پلار عبدالعزیز ابن مروان چې کله وفات شو، نو د ده تره خلیفه وقت عبدالملک ابن مروان دی راوغوښت او له خپل اولاد سره یو ځای کړ او خپله لور فاطمه یې ورته په نکاح کړه او ورته ویې ویل چې د نن نه وروسته به ته زموږ سره اوسېږې. دا وه د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله مختصره معرفي. اوس راځو د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د ژوند یو څو روښانه او ځلانده جوانبو او اړخونو ته مختصره اشاره کوو. د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله یو ځلانده او روښانه جانب او اړخ د هغه په ماشومتوب کې څرګند شو. کله چې د ده پلار عبدالعزیز ابن مروان د مصر والي مقرر شو، نو هغه خپل ماشومان او کډه غوښتل له ځان سره مصر ته بوزي. نو عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په هغې وخت کې لا بالغ شوی نه و، ماشوم و. خپل پلار ته یې عرض وکړ چې پلاره، بابا جانه، ما له ځان سره مصر ته مه بوزه، ما پرېږده، ما ولېږه مدینې ته، مې ولېږه چې زه په مدینه کې له فقهاو نه د علم زده کړه وکړم، و اتأدبو به آدابهم، او زه د هغوی نه د اسلامي آدابو زده کړه وکړم. نو دا د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په ځیرکۍ باندې دلالت کوي چې په دوم ماشومتوب کې دومره هوښیار و چې د خپل پلار سره مصر ته ولاړ نه، بلکې مدینې ته یې په هغې باندې ترجیح ورکړه چې مدینې ته ولاړ شي او هلته د علم زده کړه وکړي، او مدینه چې د صحابو مرکز و هلته د هغوی نه اسلامي آداب زده کړي. نو اوس زموږ ځوانې طبقې ته، ماشومانو ته، نوي نسل ته پکار دي چې د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د دې موقف نه عبرت واخلي او د ده په نقش قدم باندې روان شي، او بې ځایه په ګیمونو باندې، موبایلونو باندې، په نوې ټکنالوژۍ باندې خپل وخت ضایع نه کړي، بلکې د علم زده کړې ته زیاته توجه وکړي. په مونږ کې که د چا د کوم ماشوم پلار په یورپ کې، امریکا کې، کوم بل بهر ملک یا سفیر مقرر شي یا کومه نوکري ډیوټي ورته میلاو شي، آیا دوی به داسې وکړي چې وایي چې پلار زه تا سره یورپ امریکې ته نه ځم، ما کومه مدرسه کې واچوه چې زه حفظ وکړم او زه د دیني علم زده کړه وکړم؟ د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله دویم ځلانده او روښانه جانب او اړخ هغه شدت الخوف من الله سبحانه وتعالی دی. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله له الله څخه ډیره زیاته ویره او خوف درلود، او دا د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په ژوند کې ډیره مهمه او مرکزي نقطه وه چې د ده د ژوند ډیر خصال او کردارونه هغه د دې نقطې او د دې خصلت او د دې صفت آثار او تأثر د تأثر نتیجه وه. د ده بی بی فاطمه فرمایي وایي چې عمر بن عبدالعزیز رحمه الله دومره شدة الخوف من الله درلود چې کله کله به د شپې په خوب په بستر کې ویده و، نو الله به ورته یاد شو، د الله ذکر به یې وکړ، خو په دومره خوف او حراس کې به د خپل بستر نه راپاسېدو لکه په یو مرغه باندې چې څوک ورشي هغه د ډیر خوف نه زر والوزي. نو عمر بن عبدالعزیز به د خپل بستر نه داسې والوتو او لاړو په تهجد او عبارت باندې به یې شروع وکړه. د شام یو مشهور عالم مکحول الشامي وایي چې لو حلفت لصدقت، که زه قسم وکړم زه خپل قسم کې صادق وم، ما رأيت ازهد ولا اخوف
من عمر بن عبد العزيز رحمه الله. ما رأيت أزهد ولا أخوف لله تعالى من عمر بن عبد العزيز. ما بخفل جون كلا عمر بن عبد العزيز رحمه الله نا نادير زاهد إنسان كتليدي أو نمدستو كتليديش ده الله نا دي عمر بن عبد العزيز فان دازباندي خوف أو ويرة ولدي. ده عمر بن عبد العزيز رحمه الله فجون كي يو مهم زلان ده ورخانة أرخ وجانب هغا زهد دي. عمر بن عبد العزيز رحمه الله يو زاهد خليفه و. عمر بن عبد العزيز رحمه الله داس زاهد و په دنیا کې چې پاچایان کله پاچا شي نو هغه په مزو او چرچو باندې شروع وکړي. خو عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د شاهي خاندان سړی و. کله چې پاچا او خلیفه شو نو هغه بالعکس شو. هغه چې کوم یو څه رفاهیت درلود د خلیفتوب نه مخکې هغه یې هم پرېښود. دومره زاهد و عمر بن عبدالعزیز رحمه الله چې د هغې ساری او مثال به په اسلامي تاریخ کې ډیر کم پیدا شي. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي ويكون في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. تف دنياك داس جوند كوا لك تشف دنياك دا يوم مسافر حيثيات ولري يا بيولار بان تيريجي. فبل حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي وي لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. كتير لطول دنيا دا طول عزمت سرا دي الله فوران دي دماشي دي يومزر دي يومزر غوندې اهمیت او قیمت هم درلودی نو کافر ته یو ګوټ یو به هم تینه نه ورکړي. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د دنیا د حقیقت درکړی وو او بالکل زهد اختیار کړی وو. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله دومره زاهد انسان وو چې کله د دنه مخکې خلیفه سلیمان بن عبدالملک وفات شو او د جنازې مونځ وکړو د مقبرې نه قبرستان نه چې راروان شول نو هغه مراکب الخلیفه آسان او کچرې ورته راغلی چې په هغې باندې سپور شي او قصر الخلیفه ته ولاړ شي. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ورته وویل چې دا زما په کار نه دي، په خپله ساده کچره باندې سپور شو او ولاړو. کله چې ورسید ورته وویل راځه مهرباني وکړه قصر الخلیفه دا دی. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ورته وویل چې په هغې کې د ابو ایوب اولاد د سلیمان بن عبدالملک بچیان دي او زما د خپله جونګړه کافي ده. عمر بن عبد العزيز رحمه الله دمر زاهد انسان و چې مالك بن دينار فرمایي وي خلک وي چې مالك بن دينار زاهد دی. الناس يقولون مالك بن دينار زاهد، الزاهد عمر بن عبد العزيز اتته الدنيا فتركها. خلق وي چې مالك بن دينار زاهد دی وي اصلي زاهد خو عمر بن عبد العزيز و. هغه عمر بن عبد العزيز چې د ټول اسلامي دنیا پاچا و، ټول اموال ټول قدرت او قوت ورسره و. هغه هر څنګه مازی او چرچی کولای شوی خو دا هر څه د پریښودل او زهد اختیار کړو. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله دومره زاهد انسان و. میمون بن مهران وایي وایي چې ما د عمر بن عبدالعزیز سره شپږ میاشتې تیرې کړې. په شپږ میاشتو کې ما وکتل چې عمر بن عبدالعزیز خپل څادر هم بدل نه کړ. هماغه یو څادر یې و، یو جمعه او بله جمعه به ورته مینځل کېدل. مسلمة بن عبد الملك د اوخی وی و چې یو زلزل راغلم کتل مې چې د عمر بن عبد العزيز جامې لږ ګنده دي او پاکې نه دي او د شان سره مناسب نه دي. نو خپلې خور فاطمه ته ورغلم او ورته وویل چې اغسلو. هغې راته وویل چې نفعل. ما ورته وویل چې دا جامې ورله ومینځئ. ده راته وویل چې کوو یې. زه ولاړم او بیا یو څه موده وروسته بیا راغلم، ګورم چې عمر بن عبد العزيز هماغه جامې اچولي دي. ما ورته وویل چې دا څنګه چل دی. بیا هغې راته قسم وکړو چې والله ما له قمیص غیره. زه درته قسم کوم چې دا امیر المؤمنین د دینه سوا بل قمیص نشته. د پاچای وخت خلیفه المسلمین امیر المؤمنین د ټول دنیا پاچا و او صرف یو جړه جامع درلود. دومره زاهد انسان و. د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په ژوند کې یو بل روښانه او ځلانده جانب او اړخ هغه د توازو و. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ډیر متوازی انسان و. دومره متوازی انسان و چې هغه خپلو خلقو ته د امر کړی و چې ما ته به څوک نه پاسئ. خپلو عسکرو ته یې ویلي و چې زه به په تاسو باندې سلام کوم، تاسو به په ما باندې سلام نه کوئ. یو ځل د میلمنو سره ناست و، د دوی هغه ډیوه او چراغ لږ پیکه شو، تازه کول یې غوښتل. نو خپله ورپاڅېدو هغه یې سم کړو. یو میلمه ورته وویل چې ته خو خلیفه یې، امیر المؤمنین یې، موږ به دا کار کړی و. هغه ورته وویل ما ضرني، ما ته یې کوم توان نه دی رسولی. قمت وانا عمر ورجعت وانا عمر. زه پاڅېدم عمر وم او بېرته چې واپس شو هم عمر وم. د عمر بن عبدالعزیز په ژوند کې یو بل مهم تکای هغه د هغه عدل و. عمر بن عبد العزيز رحمه الله د عدل یو بالکل یو ټوکړه او ټوټه و. داسې یو عدل یې قائم کړ چې د هغې سری په اسلامي تاریخ کې نشته دی. د هغې تفاصیل که زه ذکر کوم زما خیال دی وخت ورته نشته دی. زه صرف یو دو نقطو ته بل هم اشاره کوم. هغه دا چې عمر بن عبد العزيز رحمه الله د خپلې پاچاهۍ په هغه مختصره موده کې داسې یو اقتصادي پلان او پروګرام وضع کړ چې اقتصاد دومره وده وکړه چې په ټول اسلامي مملکت کې بالکل فقیر او غریب پاتې نشو.
تجارو به پیسې راوړي او دارالخلافت ته به ورکول چې فقیر نشه چې مونږ ورته زکات ورکړو. دوی به ورته ویل چې تاسو مځئ، تاسو انتظار وکړئ که څوک غریب فقیر راغلو تاسو په خپل لاس باندې ورته ورکړئ. بیرته به هغه تجار واپس شو او فقیر به نه میلاوېدو چې هغوی ته هغه زکات ورکړي. دا د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د ژوند دغه یو څو نمونې دي، ځلانده او روښانه نمونې او ایجابي جوانب دي چې هر مسلمان ته پکار دي چې د هغې نه استفاده وکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین، وصلى الله تعالی وسلم على خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. محترم ډاکټر صاحب، د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د جامع او مختصر سوانح حیات او دغه خدمات ذکر کړل. د عمر بن عبدالعزیز په دې ژوند کې زموږ د موجوده حکمرانانو لپاره هغه د یو کلی او که د ضلع او د صوبې او که د ټول وطن خو مشر خو مشر یې. موږ نن سبا په امانتونو پسې او د قوم په اساسو پسې موږ حکومت ته زور کوو چې فواید حاصل کړو، او دا راته اندازه نشته چې په دې باندې زموږ اخرت تباه کیږي او په دې باندې د دنیا امن تباه کیږي. دوی د کوم واقع ذکر کړله؟ په دې واقع کې وایي چې عمر بن عبدالعزیز مخکې بیا وایي چې هغه دغه میلمه ورته وویله چې نوکر به دې رایخ کړی وی. ویل نوکر چې دی نو هغه اوده دی، ستړی شوی، ناوخته دی، نو نه دی مناسب چې هغه راپاسومه. یعنی ورسره غلام دی، نوکر شته خو نه راپاسوم ځکه چې هغه ستړی دی، اوده دی، خوب یې نه ریښومه چې دا ډیوه بله کړي او دا چراغ بل کړي. او نن سبا موږ چې دی زموږ سره مزدوران دي په کور کې یا ډریوري یا داسې، نو موږ په سره داسې فساد کوو، داسې حل ورسره کوو چې غریب د نوکرۍ نه توبهګار شي. نو داسې سلف چې دي زموږ دپاره او دا زموږ دپاره نمونې دي، او د دوی په دې ژوند کې او په دیو په دې ژوند د طریقه تیرولو کې دی کې امن او برکت دی، ځکه الله پکې برکت هغه وخت کې راوستی و او ځکه بسې د الله ټول مخلوق جړله. نو الله سبحانه وتعالی نه موږ دعا کوو، موږ ټول چې الله دې زموږ د مشهرانو همداسې کړي چې الله تعالی د دیو د دغه د لاسه په دې وطن کې کم فساد خور دی او کم بدامني ده، کم کرپشن دی او کم ورانی دي، الله تعالی دې زموږ حکمرانان او زموږ مشهران چې هر څه تھی الله دې داسې لایقان او صالحان جوړ کړي. الله رب العالمین دې شیخ صاحب لاجر ورکی چې هغه یو جامع معنی خبره وکړه د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په باره کې، د هغې د زهد په باره کې او د دنیا سره الله تعلقې په باره کې. یو مثال دا دی چې یو وخت کې بچی بارته راووتل، خلک لګي و خپلو بچو له د اختر کالي مالي او سامان دا اغسته. نو بچی راغله، دته ویل چې زمونږ د پاره څه د اختر جامع جامع بندوبس وکړه، خلک لګې دي خوشحالۍ دپاره تیاری کې، زمونږ څه نشته، دو سره پیسې نه وي چې هغې دپاره پرې د اختر جامع کړی وي. نو لاړ او یا وزیر مالی څوک چې د خزانې مسؤول هغې ته ویل چې ما را د زما د راتلونکي میاشتې تنخوا هغه مخکې راکړه چې زه پرې بچو له جامع وکړمه. نو هغه دا خلک داسې روزلي وو چې هغه هغه کې دینداري وه. نو هغه خزانچی ورته وویله چې اول ته ماته دا ذمهور راکولی شي چې ته به د بلې میاشتې پورې ژوندی چې بیا به ته د هغې میاشتې تنخوا مستحق وګرځي او یا به ته کار وکړی شي. نو هغه چې نه نه نه، نو بیرته په جړه راغی او بچو ته وویله چې د اختر خوشحالي غواړی او که نه د پلار دپاره جهنم، ځکه چې ستاسو اختر خوشحالي به په جهنم کې، او که نه پلار دپاره راحت غواړی. او ته چې نه نه نه، وی نو بس بیا دا دی چې په دشته جامه باندې تاسو صبر وکړی او زه نه شم کولی چې ستاسو لپاره جامې وکړمه. نو هغه هغه بچي هم داسې تربیه کړي وو چې هغوی هم د دنیا سره تعلق داسې نه وو، خو کم از کم د ماشوم زړه پسخیږي چې یاره یو ښه شی واغوندي په اختر کې. نو هغه سره هغه د وخت خلیفه وو او بچول یې د اختر جامې نه شوی کولی، او د وخت خزانچی هم داسې تربیه کړی وو چې هغه ورته وویله چې صحیح ده چې ته به باچا یې، خو دا د راتلونکي میاشتې حق دی، تا هغه کار کړی دی نو څنګه غواړي. نو الله رب العالمین دې مونږ ټول اصلاح کړي، او الله دې رب العالمین دې زمونږ استاذ په ملک کې اسلامي قانون راولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زموږ ډیر پښتانه ورونه بلکې په لکونو هغه د پاکستان افغانستان نه بهر اوسیږي، سفرانه سفر کې ژوند کوي، د رزق په تلاش کې یا داسې نور مقاصدو دپاره. د دوی دپاره ستاسو څه پیغام دی؟ اول خو زه دغه وروڼو ته کوم چې په بهر ملکونو کې دي هغو ته دا وایم چې ستاسو دپاره زیری دی انشاءالله په حدیث کې. او هغه دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وایي، وایي یوه روپۍ ده
چې ته د الله په لار کې لګې، یو روپۍ ته په جهاد کې لګې، یو روپۍ ته د مری غلام آزادولو لپاره لګې، یو روپۍ ته په خپلو بچو باندې لګې. اعظمها اجرا، په دې ټولو کې زیات اجر ولا هغه روپۍ دی چې په خپلو بچو باندې لګې. زما دې وروڼو ته د خپل طرف نه اول دا پیغام ولور کوم چې تاسو چې د خپلو بچو لکه مریض ګټې الله به تاسو لپاره دې مجر درکړي. معروف حدیث دی، شیخ احسان صاحب تاسو ته زموږ نه ښه یاد دی چې کله سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه بیمار شو، رسول صاحب تپوس له ورغی او هغه دا ګمان و چې به زه مړ کېږم، هغه زه وصیت کو. په هغه حدیث په آخره کې داری چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه ته ووي، وي هغه نوڼۍ چې ته خپلې ښځې له په خوله کې ورکې الله تعالی په دې باندې مجر درکوي. نو دا رونه چې کوم بهر ملکونو کې دي، که د پاکستان نه بهر دي، که د افغانستان نه بهر دي، الله سبحانه وتعالی به دوی له انشاءالله په دې باندې اجر ورکوي چې دوی د خپلو بچو دپاره رزق ګټي، د خپلو بچو د عزت خیال کوي، د هغوی د تعلیم خیال کوي. خو زما دوی ته بیا دا پیغام هم دی چې بهر د رزق ګټلو مطلب دا نه دی چې سړی د خپل کور نه بېغوره شي او بس دا پاتې شو ختم، دوه کاله بعد به دی ځي، درې کاله بعد او پنځه کاله بعد به ځي. دی د بچو ته پوس نه کوي چې دا بچی کم سکول ته ځي، دا بچی کمې مدرسې ته ځي، دا بچی د چا سره کینی پاسي، دا بچی په کم ماحول کې کینی پاسي، دوی چرته چرته دا ته پوس دی نه کوي. نو د پیسو ګټلو صرف دا مطلب نه چې ته صرف پیسې ګټاو، پیسې یوازې به ته وګټې، خو چې دې بچو تربیت ونه شي دا پیسو څه فایده شوه؟ هغه بچی ته ادب میلاو نه شو نو د دې پیسو څه فایده شوه؟ نو زه دې وروڼو ته دا وایم چې د خپلو کورونو نه بېغوره کېږئ ما، وخت په وخت د هغوی سره ټیلیفوني رابطه کوئ، وخت په وخت د بچو تپوس کوي چې دا بچی زما منزل ځي که نه ځي، دا بچی د چا سره کینی پاسي، دی کم سکول ته ځي، دی کمې مدرسې ته ځي. یو ته زما دا نصیحت دی. دویم نصیحت زما دې وروڼو ته دا دی چې ډیر وخت د کور نه بهر مه تیروئ، او په دې باندې سړی ګناهګاریږي چې کله سړی وخت دومره تیر کړي بهر چې هغې د لاسه کیدی شي د ده کور والا په ګناه کې واقع شي یا دی په ګناه کې واقع شي، د دې نه شریعت منع کړې ده. اگر که مشهور داره چې عمر بن خطاب رضی الله عنه خپل لور نه تپوس کړه، هغې ته څلور میاشتې خولې وي، خو نه علما دا وی لکه الامام شیخ ابن باز رحمه الله هغه نه دیس تپوس شوی چې دا مسافر به څومره وخت بهر تیری. نه هغه شیخ دا وی چې دومره وخت دې بهر تیری چې نه پکې دې زنانه ته نقصان وي نه دې سړي ته نقصان، ځکه که موږ وخت خاص کړو چې څلور میاشتې نه، اوس مثال کې سعودي عرب کې چې کوم وروڼه دي څلور میاشتې کې واپس تک ډېر ګران دی هغوی ته، په دومره لږ وخت کې هغوی واپس نه شي تللی، ټکټ ګټل او نورې مسلې دي، ډېرې مسلې دي ورته. خو موږ دومره وایو چې دومره مناسب وخي چې ستا حفاظت پکې موشي، د دې زنانه حفاظت پکې موشي او د بچو تربیت پکې موشي. او دا کوم وروڼه چې پراته دي په کلونو کلونو بهر، نو دوی بالکل مجرمان دي او د قیامت په ورځ به دوی د الله په مخ کې د دې جواب ورکړي. رسول صلی الله علیه وسلم عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما ته ویلو، وایي ستا د ښځې په تا باندې حق دی، ستا د بچو په تا باندې حق دی، ستا د بدن په تا باندې حق دی. نو د دې ښځې به تپوس کېږي، د دې بچو به تپوس کېږي. زموږ زنانه الحمدلله د پښتنو زنانه درنې زنانه دي، او الله سبحانه وتعالی دغه صفت پوي کې همیشه ساتي. خو د هغې دا مطلب نه دی چې زنانه صبر کوي، ستا عزت خیال ساتي، چې ته په جواب کې د هغې سره ظلم کې نه، په کار دی چې په جواب کې سره ته ډېر ښه وکړې چې ستا د عزت خیال ساتي، تا ته دومره صبر کوي، ته ورسره مخ وکړه، هغه ښه دا دی چې زر ته زر ځه کور ته او د هغې خوا ته ورسه. آخري نصیحت هغه زما دې وروڼو ته دا دی چې هر مسافر چې یو کس چې مسافر شي بهر ته لاړ شي، دی د خپل قوم نمایندی، لکه دی چې څه کوي نو دا نور خلک وي، دا نور قومونه ولا وي، دا ټول قوم دي سي دی. نو زما دې پښتنو مسافرو ته دا نصیحت دی شیخ احسان صاحب چې هغه څه ونه کوي چې د هغې د لاسه پښتانه وشرمیږي، داسې څه وکړي چې د پښتنو سر د فخر نه ښه اوچت شي، داسې څه وکړي چې مسلمانانو عزت ډېر شي. او الحمدلله زموږ د پښتنو تاریخ هغه دغه دی چې هغوی په اسلام باندې مین خلک دي، هغه عزت والا خلک دي، هغه حیا والا خلک دي. زما دې ټولو مسافر وروڼو ته دا پیغام دی چې داسې څه ونه کوي چې هغه د اسلام خلاف وي، داسې څه ونه کوي چې د هغې د لاسه پښتانه وشرمیږي، داسې څه ونه کوي چې د هغې د لاسه څوک ووایي چې تاسو بې ادبه یې. او الله سبحانه وتعالی دې څومره وروڼه چې زموږ په مسافرو کې دي، الله سبحانه وتعالی د هغوی مرسته وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې هغوی زر ته زره خپلو کورونو ته روغ رمټ په ډکو منګولو واپس ورسي، او الله سبحانه وتعالی دې هغوی له پراخه روزي د هغوی په ملکونو کې ورکړي. والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد.
الله رب العالمين په سورۃ یوسف کې فرمای لا تثیب علیکم اليوم کده دې له وضاحتو کې او د شرکه د وسنی عصر کې دین کومه فائدہ مونږ غوښتل شنو ډیر بخوي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين زما قدر مندو كتنكو الله رب العالمين يوسف عليه الصلاة والسلام داغ واقعات وحالات من دب قرآن الكريم كي بيان كري دي او د پیغمبرانو کې دا یو داسې پیغمبر دی چې د الله رب العالمین دغه واقعه موږ ته پوره تفصیلی په یو ځای باندې بیان کړې ده. د یوسف علیه الصلاة والسلام ناشنا واقعه ده او ناشنا حالات دي چې یوسف علیه الصلاة والسلام پیدا شو او لږ راغټ شو، نو د پلار د طرف نه د هغه سره ډېره غټه مینه وه او ډېر غټ محبت یې و، خو د رونو د طرف نه د هغه سره بغض او حسد شروع شو. او یعقوب علیه الصلاة والسلام پاغه کې چې کم کمالات او پاغه کې چې کم صلاحیتونه پاغه باندې دا غفلار یعقوب علیه الصلاة والسلام پویو او رونه په دا خبرو باندې نو پویا ځکه ورسره غوی حسد کو. د دغه زمانه نشې دی ورتیر شو بیلاړ په کوی کې او سورزې تیرې کړې به د دغه نشراغه نو سورزې دی په مصر کې غلام پاتې شو په منډې کې خرڅ کړې شو او بیا داغې نه راووت او جیل ته لاړ. بیا داغې نه راووت الله رب العالمین د هغه نه وزیر خزانه جوړ کړو او څه زمانه پس الله رب العالمین د هغه نه بادشاه جوړ کړو، ځکه خو الله رب العالمین د هغه دې واقعې ته احسن القصص ویلی چې دا یو ښایسته بیان دی او د فایدو نه ډک دی. ډېر حکمتونه پکې دي. تقریبا بعض علماو د زرو حکمتونو دعوه کړې چې په دې یو واقعې کې زر حکمتونه دي. کم سړی چې په دې صورت کې تدبر وکړي او سوچ وکړي او په غور باندې یو یو آیت او یو یو جمله ولولي، الله رب العالمین ولې داسې حکمتونه په ذهن کې واچي چې په کتابونو کې نه دي لیکلي شوي. زما عزتمندو، واقعه مختصر چې یوسف علیه الصلاة والسلام رونو سلا وکړه چې دی یا وژنو او یې بل څه پروګرام کو چې د دې پلار د محبت ځان ته راواړو. لنډداره چې هغوی سلا وکړه او یوسف علیه الصلاة والسلام یې کوی ته وغورځو. دا د یوسف علیه الصلاة والسلام خپل رونه دي، کمیس یې ته ویسته او بیا کوی ته ګزار کړه. او بیا چې د کوی نه خلکو راویسته نو د غلام نوم یې پ کېښوده او خرڅ یې کړه. دا هغه رونه و چې د یوسف علیه الصلاة والسلام سره یې دا برتاو وکړو. بیا چې یوسف علیه الصلاة والسلام د جیل نه راووت او الله رب العالمین د هغه نه د خزانې وزیر جوړ کړو، او په هغه زمانه کې په هغه وخت کې په مصر کې قات راغلی او د هغه دپاره تدبیر وکړو، غلی وکړلی، هغه غلی سنبال کړی، په خلکو باندې په یو انتظام په یو طریقه باندې غلی تقسیمولی. الله رب العالمین هغه له ډېر لوی صلاحیت ورکړو او په دې د قات په دې مسلو باندې او په دې خلکو باندې دا غله تقسیمول، په دې کې الله رب العالمین هغه یو خاص صلاحیت ورکړو. په دې کې د قات دا خبر او د قات دا مسائل او د قات دا کم قحط چې دا د دیرونو ته هم ورسېده، نو دارونه رالو او د دنه د غلی مطالبه وکړه. یوسف علیه الصلاة والسلام د خپل رونه او پیژندل، خو دی رونه د یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام ونه پیژند. هغه ته بیا مطالبه وکړه. مختصر دا چې هغه ویل زمون یو رور دی، دغه د فارغ غلاغوت او پر مل چې دا به ځان سره راولي الله به تاسو ته دغه بار ملاو شي. بیا بل ځل له هغوی ورسره د یوسف علیه السلام دا رور بنیامین هم راوسته. خو لنډه داره چې دا ډېره اوږده واقعه ده چې دوی رالو او یوسف علیه الصلاة والسلام ته په دریم ځل حاضر شو او یوسف علیه الصلاة والسلام هغوی ته ځان ور معلوم کړ چې زه ستاسو ورور یوسف علیه الصلاة والسلام یم. په دې وخت کې یوسف علیه السلام دارونه ډېر پیمانه ودرېدل چې موږ د ده سره څه کړي او دله الله رب العالمین کوم عزت او کومه مرتبه ورکړه. دا هغه یوسف علیه الصلاة والسلام چې دوی ورسره بغض او حسد کو او دا هغه د وجلو د پاره پلانونه تیارول او داغه د ختمولو د پاره کوششونه کول، الله رب العالمین اغرا وسته او په مصر کې داغه نه د خزانی وزیر جوړ ک. دا د الله رب العالمین اختیار دی او دا د الله رب العالمین تصرفات دي. تب یو اراده کې او الله رب العالمین چې سغوړی هغه کوي.
په هر حال په دا وکي یوسف علیه السلام د خپل ورونو ته عام معافي وکړه او ته یې وفرمیل لا تثریب علیکم الیوم فتاسو باندې هیڅ قسم ملامتیا نشته. دا د یوسف علیه السلام اعلی اخلاقو او دا د یوسف علیه السلام عفو درگذرو چې د خپل ورونو ته یې وکړو. دا هغه ورونه و چې یوسف علیه السلام یې بوت او دی وړوکی و او د پلار ورسره ډېر محبت و کمیس یې ته ویست او کوی ته ورګزار کړ سره دې نه چې عام انسانان کمی په ځای د دې چې خپل روري یو پردی ماشوم یو پردی الک سو کوی ته نه ورغورځئ دومره ظلم یې ورسره وکړو. بیا چې د کوی نه راویست نو د غلام نوم یې په کېښوده چې دا غلام دی. بیا په لږو پیسو باندې خرڅ کړه. د ټولو تکلیفونو د یوسف علیه السلام مخامخ کړو خو یوسف علیه السلام هغه ټولې خبرې هیرې کړې او خپلو ورونو ته یې اعلان وکړو چې په تاسو باندې هیڅ قسم ملامتیا نشته. دا څنګه کار چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکې په فتحې په موقعه کې کړی و چې عامو خلکو ته یې د معافۍ اعلان کړی و دغه کار یوسف علیه السلام هم کړی و. زما عزتمندو په دې معافۍ کې زموږ دپاره هم یو څو فایدې دي. یو خدا ده چې ورونه درسره ورانې وکړي زیاتې درسره وکړي نو هغې ته هم معافي پکار ده. زموږ عام په دې معاشره کې په پښتنو کې موږ خلک پردی سړی معاف کوو خو خپل رشته دار نه معاف کوو. دا خبره غلطه ده. خامخا په خپل کور کې په وطن کې په کلي کې د ورونو سره هم لاندې باندې راځي د ترونو د زامنو سره راځي د نورو رشته دارو سره راځي که هغوی ستا سره زیاتې هم وکړو ستا سره ظلم هم وکړو او تا له کله مقراله او هغوی د خپلې غلطۍ احساس وکړو نو ته هغوی ته معافي کوه. زموږ عام معاشره کې دا شی ډېر کم دی. موږ بالکل رشته دار نه معاف کوو بالکل رور نه معاف کوو. د دې وجې نه زموږ کورونه وران دي زموږ کلي وران دي چې موږ یو بل ته معافي نه کوو او یو بل تره درګذر نه کوو. دویمه فایده دا ده چې ګوره یوسف علیه السلام دومره اعلی اخلاق وکړو چې د خپل ورونې ملامت هم نه کړه. کمال دا دی زمون خلک چې سړی د معافۍ کوو نو اول ملامت کو بیا معاف کو خو یوسف علیه السلام خپل ورونه ملامت هم نه کړه. او دا په دې عربۍ کې مشهور متل دی او عرب خلک په دې پوهیږي وایي ملامتیا چې دا د مرګ نه سخته ده. مرګ ښه دی په ځای د دې چې تا یو سړی ملامت کړي. دا د یوسف علیه السلام اوچت کمال دی اوچت صفت دی چې معافي هم کوي او د هغې نه مخکې ملامتیا هم نه کوي. موږ له هم پکار دی چې یو سړی موږ سره ورانې وکړي زیاتې وکړي او بیا هغه درګذر او معافي غواړي پکار دا ده چې موږ هغه ته معافي وکړو او دویم دا ده چې هغه بالکل ملامت نه کړو او دریم دا ده چې هغه ته بالکل زړه صفا کړو. موږ اکثر یو بل ته معافي وکړو خو ظلم بیا هغسې ګندی په هغې کې ګن بلا پروت وي او موږ وایي زه یو موقع به راشي یو ټیم به راشي زه به رده نه دا خپل بدل والم. دا ناکاره صفت دی. چاته چې دې معافي وکړه د الله رب العالمین دپاره معافي کوه. الله رب العالمین به په دې معافۍ باندې ستا مرتبه اوچتوي. الله رب العالمین به په حدیث کې راځي طالب الله رب العالمین عزت په دې باندې ډېر کړي. دا هغه د انبیاو هغه سیرت دی. دا د انبیاو هغه خبرې دي چې په دې باندې زموږ معاشره جوړیږي. زموږ په دې معاشره کې نقصان هم دا دی چې د انبیاو کوم سیرت دی د هغوی چې کوم ښه صفتونه دي موږ عام خلک د هغې نه نه یو خبر. د دې وجې نه په معاشره کې ډېر نقصان پروت دی ډېر اختلاف دی ډېر غټې دښمنۍ دي. که کلم یو سړی په دې دین باندې عمل وکړي او د دې خپل دین چې څومره مشران تیر شوي دي د هغوی سیرت ولولي او هغې ته سوچ وکړي او کوشش وکړي چې هغه صفات په ځان کې راولي نو زموږ دا معاشره به هم جوړه شي زموږ کورونه به هم جوړ شي زموږ وطنونه به هم جوړ شي. نن عام معاشره کې ګوره دوه ورونه د یو بل سره وران دي. دوه ورونه په یو کور کې یو شپه یو ځای نه شي تېرولی. د هغې وجه سره د هغې وجه دا ده چې موږ د یو بل له حقوقو نه نه یو خبر. د هغې وجه دا ده چې موږ د اسلامي معاشرې نه نه یو خبر. که دا خبرې موږ د دې پیغمبرانو په ځان کې منطبق کړي الله رب العالمین به موږ له ډېر خیر راکړي. شیخ صاحب محترم ډېرې خوږې او ښایسته خبرې وکړې خو عزتمند ورونو دې ته باید زموږ استاذ پام وي چې ځینې خلکو نه د یوسف علیه السلام د ورونو توهین کیږي. هغه دغه وخت پیغمبر صحابه وو خو صحابي معنا دا نه ده چې هغه دې معصوم وي. هغوی نه خطا وشوه د خپلې خطا معافي وغوښته هم د یوسف علیه السلام نه او هم د خپل پلار یعقوب علیه السلام نه. هغې له راغله او هغې ته یې وویله
چې پلار زمونږ لپاره د الله رب العالمین نه د عفو سوال وکړه. نو دا د هغوی ښه صفت و چې کله په دې پوه شو چې دا غلط و مونږ په خطا و، نو هغوی خپل رب طرف ته رجوع وکړه او الله طرف ته توبه تائب شو. او یعقوب علیه الصلاة والسلام هغې مو سره د خیر وعده وکړه او ورته یې وویل زه ستاسو دپاره د خپل رب نه عفو غواړم. نو صرف دې خبرې ته ما د اوریدونکو دا سوچ راګرځوو چې هسې نه تاسو داسې پوه نه شئ چې یاره د یوسف علیه السلام وروڼو د یوسف علیه السلام سره زیاتی وکړو، نو هغوی به چېرته ډېر ګنده خلک وو، چېرته به غلط خلک وو. هغه د وخت د پیغمبر صحابه وو، د یعقوب علیه السلام بیرته د یوسف علیه السلام د هغې صحابه وو. نو معنا دا ده چې یوازې عصمت چې دی هغه انبیا علیه الصلاة والسلام دره دی، او د هغې نه علاوه چې نور څوک دي هغوی خطا کیږي. خو لکه څنګه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې په خطاکارو کې غوره خلک هغه دي، ښه خلک هغه دي چې هغه بیرته رب طرف ته رجوع کوي. نو هغوی بیرته الله رب العالمین طرف ته رجوع وکړه او الله رب العالمین د هغوی توبه قبوله کړې ده. نو مونږ او تاسو چې کلم دغه قصه بیانوو باید د مونږ او تاسو نه د یوسف علیه السلام د ورونو توهین ونه شي. دې خبره کې یو حقیقت دی، حقیقت دا چې هغوی نه زیاتی شوی، او بل دا دی چې یاره هغوی بالکل کندې ته وغورځي او هغوی خبرې له کوم اعتماد ور نه کړي، نو دا خبره بیا قابل قبول نه ده. مسلمان د یو بل ورور دی، دوی هر یو د بل غم خور دی، د دوی مال وینه عزت دی حرام په شریعت. شروای کړی روری آهواد مینا مینا هم